بسم الله الرحمن الرحیم پروګرامینګ د C++ سارټینګ ارې ده. سارټینګ څه ته وایي او ببل سارټینګ او سلیکشن سارټینګ پکې وایو. نو راځو اول وایو چې دا سارټینګ دا څه شی. نوټ پیډ ته راځو. نوټ پیډ کې وایو چې دا سارټینګ دا څه شی. نو دې دپاره راځم اول لیکم چې ورته سارټینګ. سارټینګ څه شي ته وایي؟ سارټینګ مطلب ترتیب کول یا په اورډر کول. نو دغه ټول څه شي ته وایي دا سارټینګ معنا ورکوي موږ سره. ترتیبول لکه ډیټا ترتیبول مطلب ډیټا ما سره ده لکه 1 5 3 4 2 او همدارنګه موږ سره ده بس دا عدد دی موږ سره صحیح ده. دا موږ سره چې دی یو څو عدد دي او دا موږ سره چې کوم زه سارټ کوم. سارټینګ ماته ویل څه ته وایي؟ سارټینګ موږ سره ترتیب ته وایي. که چیرې انګلیش کې موږ ورته وایو څه شي ته وایي؟ the process of arranging data. The process of arranging data څه په نوم یادېږي؟ دا موږ سره د سارټینګ په نوم یادېږي په C++ کې. دا ډیټا موږ سره سارټ کولو دپاره دې شي کوم موږ د څه په نوم یادېږي؟ د سارټینګ په نوم یادېږي. او دا موږ سره که چیرې موږ وګورو موږ سره که سارټینګ په فارم کې ګورو اول باید موږ سره 1 راشي بیا 2 راشي موږ سره. نو موږ وایو چې اول 1 راشي بیا باید 2 راشي بیا موږ سره 3 راشي بیا 4 بیا 5. خو موږ سره چې راغلی 1 راغلی بیا 5 راغلی بیا 3 راغلی. که چیرې 3 په ځای هم 4 ولیکم او دلته 3 ولیکم ګوره موږ سره بالکل یو ګډوډ شکل کې راغلی ده. نو مطلب موږ وایو چې دغسې په ترتیب شکل کې موږ ته راشي. نو دې ته څه شی وایي؟ دې ته موږ سره سارټینګ وایي په C++ کې. او بیا موږ سره سارټینګ موږ سره په 2 قسمه ده. صحیح ده؟ سارټینګ موږ سره په 2 قسمه ده چې یو ته ascending order سارټینګ وایي او بل موږ سره descending order sorting. صحیح ده؟ موږ سره ascending order sorting او descending order sorting. ascending order sorting څه ته وایي؟ موږ وایو چې دغه ډیټا ده دا موږ سره څه کوم انده پیک کومه کنټرول C او دلته څه کوم ورته پیسټ کوم. دا موږ سره چې دا موږ سره یو ارې ده. صحیح ده؟ ارې ده مطلب یو موږ سره یو ویډیو ده د 15 عدد پکې موجود دي. دا موږ سره سارټ کوم. سارټ څنګه کوم؟ زه ورته وایم چې اول باید موږ سره 1 راشي بیا 2 راشي بیا 3 راشي بیا 4 بیا 5. نو دا موږ سره څه شی شو؟ دا موږ سره ascending order sorting شه. دا موږ سره کوم یو سارټینګ شه؟ دا موږ سره ascending order sorting. صحیح ده؟ دا موږ سره ascending order sorter شه. او descending order sorter څه ته وایي؟ سارټینګ څه ته وایي؟ descending order دې ته وایي چې مطلب موږ سره اول 15 راشي بیا 4 بیا 3 بیا 2 بیا 1 دغه ډیټا نه دا کومه ډیټا چې موږ تاسو ته ښیم. صحیح ده؟ نو دغه څه وایي؟ دې ته موږ C++ کې سارټینګ وایو. او دغه سارټینګ موږ سره په 2 مهمو طریقو موږ سره سارټ کیدی شي چې هغه موږ سره کوم یو دي. اول موږ سره چې ده فرست نمبر موږ سره ببل سارټ ده. صحیح؟ ببل سارټینګ. او سیکنډ نمبر موږ سره سلیکشن سارټینګ ده. صحیح؟ ببل سارټینګ باندې خبرې کوو په دې ویډیو کې. په سلیکشن سارټ کې بل ویډیو کې خبرې کوو ځکه چې دا سارټینګ لږ موږ سره پروګرامرز لپاره په لومړي وختونو کې څه مشکل وي. خو خیر بیا هم راځو ببل سارټینګ داسې کوي چې که چیرې موږ سره انده ویډیو موجوده وي د څه شي دغه ګډوډه ویډیو موجوده وي موږ سره وایي چې داسې ویډیو موږ سره موجوده وي چې شپږ وي ما سره شپږو نه وروسته ما سره څه وي؟ ما سره وي مثلا 3 وي ما سره بیا ما سره څو وي؟ بیا ما سره یا نه دا موږ سره چې دا 9 واخله بیا 3 واخله بیا موږ سره شپږ وي او بیا موږ سره څو وي؟ بیا موږ سره مثلا 21 وي. صحیح ده؟ نو دغه موږ سره څو ده د څلورو هغه ډیټا مې واخیستله. صحیح ده؟ د مطلب څلور ایلیمنټس پکې موجود دي. په 0 انډیکس باندې 9 پرته ده، په فرست انډیکس باندې 3 پرته ده او په سیکنډ انډیکس باندې موږ سره شپږ پرته ده او په تھرډ انډیکس باندې موږ سره 21 پروت دی. صحیح ده؟ نو انډیکس په انډیکس باندې یو ویډیو پرتېدلو باندې تاسو ان شاء الله پوهیږئ. صحیح ده؟ راځم دا چې ورته کوم زه ورته وایم دا موږ سره سارټ کا خو په کوم قسم سره؟ موږ سره د ascending order سارټ شي. صحیح ده؟ ascending order کې صحیح ده د ascending order کې سارټ شي دغه ډیټا موږ سره. نو دغه ډیټا موږ سره چې د ببل په سارټینګ میتھډ باندې د ascending سارټ شي. صحیح ده؟ مطلب ورکوټي نه تر غټ ویډیو پورې باید لاړ شي. داسې باید راشي چې 3 شپږ 9 21 داسې. او که چیرې موږ غواړو چې مطلب ډیسنډینګ order یې ګو که چیرې تاسو خیال وي دلته چې کړی ده مطلب د غټ نه ورکوټي ته راغلی ده ویډیو او دلته موږ سره چې ascending order کې چې د ورکوټي نه غټې ویډیو ته ورغلی ده. نو راځم زه ورته وایم چې دا به داسې کېږي چې دغه 9 نه ده دا 9 دا به څه کېږي؟ دا به د ټولو ایلیمنټ سره کمپیر کېږي. اول به وایي چې 9 د 3 نه زیات ده. هو زیات ده. نو څه به کېږي؟ موږ سره به دا ویډیو داسې وي که نه چې 9 3 شپږ او 21
نو موږ سره به څه شي 9 به د 3 سره کمپیر شي هو 3 نه 9 زیات ده نو 3 به دې خوا راشي او 9 به دلته راشي او بیا به شپږ شي او بیا به 21 بیا به راشي موږ سره څه به وایي بیا به راځي دغه 9 به څه کوي دغه 9 الیمنټ چې دا به شپږ سره کمپیر کوي شپږ نه زیات ده هو زیات ده نو څه به کېږي موږ سره 3 بیا 9 3 بیا شپږ ځکه چې د شپږو په ځای څه شه 9 راغی او د 9 په ځای شپږ شو صحیح ده نو دلته به څوک شي 9 راشي بیا به راشي شپږ ویشت سمه ده نو دین وروسته موږ سره څه کېږي دین وروسته موږ سره دغه 9 به راخلي د لاست الیمنټ سره به کمپیر کوي 9 به د 21 سره ځکه چې 3 او شپږ خو خپل ځای شول او دا 9 به څه کېږي د 21 سره 9 د 21 نه زیات نه ده 9 به خپل ځای باندې پاتې کېږي او 21 به شي دا موږ سره چې دا موږ سره د ایټریشن په نوم یو ایټریشن ورته موږ مطلب چې دغه ډیټا مو هغه کړله دا ایټریشن څه وایم ایټریشن فرست کوم ښه به شي ولې ځکه چې د ایټریشن فرست د څه لپاره وشي د 9 لپاره وشي موږ سره نو 9 ویلیو څه شي شو 9 ویلیو ځای چینج کې ګوره اول د 3 سره کمپیر شوی بیا شپږ سره بیا 21 سره نو مطلب دغه د 21 نه مخکې راغلی چې مطلب موږ سره دا تر ټولو زیاته ده مطلب 3 او شپږ نه زیاته ده بیا سیکنډ ایټریشن کې څه کېږي ایټریشن سیکنډ کې موږ سره څه کېږي سیکنډ ایټریشن کې موږ سره دا کېږي چې دغه کومه د کوم ویلیو موږ سره دا 3 دغه 3 ویلیو راخلي اوس شپږو سره کمپیر کوي او 9 سره هم کمپیر کوي او د 21 سره نو کوم ځای کې به د ویلیو راشي موږ وایو چې 3 د 9 شپږو نه زیات ده نه نو د 9 نه زیات ده نه د 21 نه زیات ده نه نو همدغه سټیپ به تکرار شي صحیح ده دغه سټیپ چې کوم یو دی نو دا به څه شي موږ سره نو دا ویلیو په خپل ځای پاتې شي ګوره دا به څه شي کنټرول څه شي اول ځل به څه کېږي دا به وایي چې 3 او شپږ نه زیات ده نه نو بیا به څه شي همدغه ویلیو به بیرته پرنټ شي مطلب چې 3 خپل ځای باندې پرېږدي شپږ خپل او 9 خپل او 21 خپل بیا به راشي 3 وګوري چې 9 نه زیات ده نه نه ده زیات نو بیا به خپل ځای باندې پاتې شي صحیح ده بیا به 3 د 21 سره کمپیر شي چې زیات نه ده بیا به خپل ځای باندې پاتې شي 3 دلته صحیح ده او دین وروسته چې موږ سره ده دین وروسته ویډیو موږ سره څه شي ده موږ سره شپږ ده شپږ ویډیو به کمپیر کیږي د تھرد ایټریشن کې صحیح ده ایټریشن نمبر 3 کې به څه کیږي ایټریشن نمبر 3 کې د شپږ په 21 سره کمپیر کیږي نو مطلب اندغه هغه چې 3 شپږ 9 او 21 مطلب زیات نه د ویډیو صحیح ده نو انده خپل هغه نشي مطلب ډیټا موږ سره د شو لکه ترتیب په شکل شو بیا همدارنګه سلورم پاغه کې سلورم ایټریشن کې به 21 کمپیر کیږي د ټول ډیټا سره نو 21 کوم کمپیر کیږي نه شي خیر ده هغه د ټول غټي ویډیو ده مطلب 21 ده نو کمپیر څه زموږ ضرورت نشته موږ سره ګوري سلور ایټریشن په تکرار شول دا څه شي دغه د ببل سارت په نوم یادېږي دغه میتھډ او دین وروسته بیا سلیکشن سارت د پاغه باندې وکړو خو راځم د پروګرام ته او د ببل سارت کار کوو ښه راځم اری اخلم د سش ټایپ زور ټایم چې انټیجر ټایپ لري واخله انټیجر ټایپ چې واخله زور ټایم انټیجر ټایپ کې د اری نوم څه شي ورکا زور ټایم ویلیوز کې څه ورکوم ویلیوز کې زور ټایم چې ما سره سو ویلیوز دي زور ټایم 5 ویلیوز دي او 5 ویلیوز کې زور ټایم چې سکه اند د ډایرکټ انیشیالیز کوم زور ټایم چې کوم ویلیو موږ سره پرته ده مثلا زویم چې دې کې ما سره 2 دي او 21 ده او موږ سره سو ده 15 ده څلور ده او 8 دي صحیح ګوره موږ سره ګډه ویډیو ده صحیح ده نو دا موږ سره چې کوم دا سارت مرته ویلي ترتیب کوم 2 ده 21 دي په 0 انډیکس باندې 2 ده په فرست انډیکس باندې 21 دي او په سیکنډ باندې 5 ده په تھرد باندې 4 ده په فورث باندې 5 ده 8 ده او ګوره 5 باندې مطلب n-1 ده کنه فورث باندې انډیکس باندې ذکر راغلی ده او دین وروسته دا ورته چې دا خو دې واخیستل وزین وروسته څه وکړه دین وروسته یو فار لوپ واخله او فار لوپ کې انټیجر i is equal to 0 کا i is less than 5 کا i plus کا صحیح بل فار لوپ واخله بل فار لوپ کې انټیجر j is equal to 0 کا j is less than 5 کا j plus کا سمه ده نو ښه دلته به دا څه کوم دا به زه ورته یو کوم ځکه چې موږ سره سو ایټریشن موږ سره 15 ویلیوګانې دي موږ سره څلور ایټریشن پکار دي ځکه چې اخره ویلیو اسې نه هم غټه راځي ما دلته کله چې ما درته ویلي په نوټ پیډ پروګرام کې لاست هغه ته ضرورت نشته ګورې یو موږ سره ته ټولو مطلب ګریټیسټ ویډیو راغله لارجسټ ویډیو نو راځم زه ورته وایم چې
څوکه دا فرست هغه چې دا د فرست لوپ دا موږ سره څه دپاره کارېږي دا موږ سره د کم هغه چې دا یو الیمنټ چې دا د نورو سره ټولو سره کمپیر کول دپاره څه کېږي یو ایټریشن دپاره پکارېږي نو دې که چیرې زه ولیکم چې ایټریشن نو دا به ټول نښه شي چې تاسو باندې پوه شئ ګوره ایټریشن صحیح ده او جې د څه دپاره پکارېږي جې مطلب دا ویډیو څه کوم دا ویډیو کمپیر کوم د نورو سره صحیح ده نو کمپیرینګ دپاره پکارېږي خو زه کمپیر نیم ورکړم اندازې نیم موږ سره بالکل صحیح ده زه ورته یم چې دلته څه واخله یو کنډیشن واخله اف څه شی ما ورته ویلې که چیرې دغه څه وي دغه 9 ویلیو واخله که د 9 ویلیو د 3 نه زیاته وي نو څه انډکس نمبر 0 که چیرې د انډکس نمبر 1 نه زیاته وي نو دې کې موږ سره داسې اسانه ولیکه چې اف ارې یا نه موږ څه نوم ورکړی ویلیوز ارې ده که نه نو ویلیوز ارې که ورکړم دا به ټول نښه شي تاسو به باندې ښه پوه شئ یا ویلیوز داسې ویلیوز صحیح دي ویلیوز اف 0 انډکس باندې چې کوم پرته ده 0 انډکس باندې کوم یو پرته ده زه وایم چې جې که چیرې ویلیوز اف جې مطلب څه شی ده موږ سره ګوره 0 ده اوس 0 انډکس باندې چې کومه ویډیو پرته ده د په ارې کې که چیرې هغه زیاته وي د څه نه د ویلیوز اف جې پلس 1 څه شي جې پلس 1 نه چې کومه زیاته وي د کم مطلب د جې پلس 1 سره شي 0 سره چې 1 یم چې څه شي نو مطلب ویلیوز اف فرست انډکس باندې مطلب دغه دا چې 0 انډکس باندې 2 پرته ده که چیرې 2 د 1 نه زیات وي نو موږ سره څه وکړه دې باډي ته راشه څه شي ده دې باډي ته راشه او که چیرې زیات نه وي نو دا چې که دا لوپ سکیپ کا موږ سره صحیح ده مطلب دغه کنډیشن سکیپ کا بیا راشه اول دا کوم چې مطلب زه فرض کوم چې دا 2 د 1 نه زیات ده صحیح ده نو دې کې موږ سره څه شی وشي نو دې کې موږ سره داسې وشي چې یو ټمپریبل واخلو دلته ښه یو ټمپریبل اخلم ټمپریبل څه شي ته وایي چې مطلب ټمپرري څه کوي یو ویډیو سټور کوي صحیح ده خو ټمپریبل موږ ورته وایو صحیح ده دلته چې کوم ټمپ سازوم او ټمپ ته څه کوم ټمپ ته د ویلیوز ارې چې ده د هغه څه کوم هغه دا کم جې کې چې کوم ویډیو ده هغه ورته سټور کوم په دې ټمپرري ویریبل کې په ټمپرري جې ویډیو کوم یو دا 0 نمبر ده 0 نمبر په ټمپ کې سټور کړل او بیا څه کوم زه ورته یم چې دا په ټمپ کې سټور کړل ښه ټیم کې سټور کړل اوس څه شی وکړه د ویلیوز اف دا تا به ویلي چې صحیح ده مطلب دوه ویلیوګانې چې موږ چینج کوو څنګه چینج کولی شو یو ټمپریبل اخلو هغه دوه ویلیوګانې ګوره موږ داسې کوو چې که چیرې زموږ په کار وي زه وایم چې څه شی ده یو موږ سره واټر ګلاس ده یو موږ سره جوس ګلاس ده ګلاسونه یې دا موږ سره دوه ګلاسونه دي یو موږ سره اوبو ګلاس ده یو موږ سره د جوس ګلاس ده زه وایم چې دغه اوبو واخله په دې جوس ګلاس کې واچوه او د جوس ګلاس واخله دا اوبو ګلاس کې واچوه نو دې لپاره موږ سره څه پکارېږي دې لپاره موږ سره یو ټمپ یو امټي ګلاس پکارېږي صحیح ده چې دا موږ په پروګرامینګ کې څه په نوم یادو د ټمپریبل په نوم یادو صحیح ده امټي ګلاس به موږ سره پکار وي ځکه چې موږ سره که چیرې جوس په اوبو کې اچوي نو دا خو مکس کېږي او که چیرې اوبه هم په جوس کې مکس کېږي نو اول زه اخلم د جوس په د تش ګلاس کې اچوم صحیح ده نو د جوس ګلاس په تش شي بیا اوبه د جوس ته اړوم او دغه تش ګلاس اوبه بیرته په د اوبو ګلاس کې اړوم نو موږ سره به ایکسچینجینګ وشي نو همدې وجې هغه دپاره زه راځم ټمپ اخلم او ټمپ ته څه کوم ویلیوز اف جې سټور کوم ټمپ موږ سره ګوره هېڅ څه پکې نه ول اوس موږ سره څه سټور شول دغه ویلیو اف جې په ټمپ کې سټور کړله او د ویلیو اف جې په ځای ویلیو اف جې اوس موږ سره فری ده که نه نو ویلیو اف جې په ځای څه سټور کوم ویلیوز اف څه سټور کوم زه باید دلته زه باید جې پلس 1 سټور کوم ښه ویلي کوم درته بیا به درته وایم صحیح ده او بیا راځم دغلته څه کوم د ویلیوز اف څه شی د ویلیوز اف جې پلس 1 ته څه سټور کوم دا ټمپ بیرته سټور کوم دې کې ما څه وکړل زه وایم چې ګوره ټمپ موږ سره تش ګلاس ده دې کې ما سره چې واچوه ارې اف جې ارې اف 0 واچوه دغه دوه مې واچول ورته صحیح ده بیا څه کوم او د دوه په ځای د دوه اوس خالي شو که نه دا ځای انډکس نمبر 0 انډکس نمبر 0 باندې چې واچوه انډکس نمبر 1 واچوه ځکه چې 1 پلس 0 از ایکوال ټو 1 نو 1 مطلب د یوې شولې واخله دا دلته واچوه د دوه په ځای دوه خو مطلب نشته هلته هغه ټمپ کې موږ سره ساتلي دي په تش ګلاس کې مې ساتلي او بیا چې کوم ویلیو اف 1 ارې مطلب دغه یو په ځای چې دا دې کې موږ سره بیا چې واچوه ټمپ واچوه مطلب دغه دوه ویلیو چې ساتلې وه هغه دلته واچوه ځکه چې هغه یو ویلیو چې ته لاړه ده هغه دې ځای ته لاړه ده په دې هغه باندې نو دا موږ سره چې وه دا موږ سره د ویډیو مطلب ځایونه چینج کول ول چې دا بیا راځم دغه لوپس نه بهر وځم او بهر کې څه ورته اخلم فار لوپ اخلم او فار لوپ کې انټیجر کې اخلم کې از ایکوال ټو 1 اخلم کې از لیس دین 5 اخلم کې پلس پلس یا کې از لیس دین 6 اخلم کې پلس پلس
سی آوټ کوم ورته سی آوټ کې ورته ولیکه چې څه شی ویلیوز اف کې. اوس ګورم چې دا صحیح ده او که نه، او دلته یو ټیپ سپیس باید واخلي موږ سره، او راځم دا پرنټ کوم. ګوره موږ سره چې و ښه 2 4 ښه دې کې موږ سره مسله په دې ځای کې ده چې فرست لوپ آیټریشن والا 1 نه مې سټارټ کړی ده، دلته ویډیو 0 نه سټارټ کړي او شپږ مې پکې زیات راوستي. ګوره موږ سره باید 15 شي دا هم. ګوره 2 0 4 5 8 2 4 5 8 21. دا زموږ د نن ورځې ویډیو په څه شي ببل سارټ کې. ببل سارټ کې مطلب راځي موږ سره آیټریشن فرست مطلب 0 سټارټ کې، مطلب چې آیټریشن په 0 انډیکس باندې کوم ویلیو ده په هغه باندې آیټریشن سټارټ کې په 2 باندې 2 کمپیر کې د 21 سره د 15 سره د 4 سره د 8 سره. نو موږ سره څو آیټریشن موږ سره پکاري، مطلب 15 پیر لوپ چلول پکاري، ځکه چې 2 د 21 سره کمپیر کې فرست پارت، بیا 2 د 15 سره دویم ځل، 2 د 4 سره دریم ځل، او 2 د 8 سره نو مطلب څلورم ځل. ګوره 0 نه در هغه 15 پورې سي ده. نو موږ سره همداسې راځي بیا ویډیو کمپیر کوي، مطلب چې ویډیو او جی دا 2 د څه چې یو شنه زیات ده، که چیرې زیات وي نو موږ سره په څه شي کې ټیم کې باندې نیو ویډیو دا 2 بس 2 کې خو زیات نه ده. بیا راځم ګوره 21 د 15 نه زیات ده، دا کمپیر کوم سي ده ویلیوز اف څه شي فرست انډیکس د مطلب سیکنډ انډیکس نه زیات ده، ځکه چې 1 + 1 2 بشي. نو ټیم کې موږ سره څه سټور شي، 21 سټور شي. دا انډیکس 1 چې دا موږ سره 0 مطلب اس ویلیو پکې سټور نه ده. دې کې موږ سره اوس ویلیو اف انډیکس نمبر 1 کې چې دا د یو شي په ځای کې دا مطلب یو شي خو په ټیم کې پرته ده. ټیم مطلب مرته ویلي خالی ځای چې موږ سره هلته پرته ده، د هغې په ځای موږ سره دا 15 راغله دلته سټور شوه. دا څه ګوره موږ سره چې د 21 او 15 موږ سره کمپیر کول ول کنه، نو داسې شی شو موږ سره 21 ځای خالی شو، دلته 21 ځای موږ سره 15 راغله. اوس د دغه 15 ځای څه شی ده، 15 ځای موږ سره امپټي ده، صحیح ده. نو دې کې موږ سره څه کېږي، اوس بیا راځي وایي چې دغه ویلیوز اف جې، نو دا 15 همدلته بیا لیکي او دا امپټي ځای ته راځي، بیا څه وایي چې دې کې څه سټور کړه موږ سره ټیمپ، هغه ټیمپ ویلیو هم چې اخیستی وه 21 هم چې اخیستی وه دې نه، هغه څه شی کړه هغه موږ سره سټور کړه څه 21، صحیح ده. بیا به راشي موږ سره به چې وایي جې پلس پلس شي، بیا به راشي دا 21 چې دلته راغی د 15 ځای ته، نو بیا 21 د څه شي سره کمپیر کوي، 4 سره زیات ده، نو بیا به دلته راوړي، بیا به د 8 سره. همدارنګه بیا به راشي د پرنټ کې k = 1 k < 6 او values of k به پرنټ کې موږ سره. دا زموږ د نن ورځې پروګرام په ببل سارټ باندې په سلیکشن سارټ باندې ان شاء الله مکمل کار کوو. هغه لږ مطلب دا تعقیب کوي، تاسو به باندې پریکټیس وکړئ، صحیح ده. نو په سلیکشن سارټ مطلب مهم ده موږ سره د ببل سارټ نه، خو خیر بیا هم هغه موږ سره ولې مهم ده هغه ان شاء الله پر روان ویډیو کې ډسکس کوو. والسلام.